السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره تاسو موږ دا خپرونه د اریانا تلویزیون نه په ژوندۍ بڼه ګورئ خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ رمټ او روغ جوړ اوسېږئ نه پوهېږم چې څنګه درته ووایم څه درته ووایم د کوم ځای نه شروع کړم ټولنه مې داسې ده چې په هره خبره کې قضاوت کوي ټولنه مې داسې ده چې هغه بغیر د بې ځایه قضاوتونو نه یا په ځای د دې چې د یو سړي خبره واوري په هغې ځان پوهېږي بیا یو سټیټمنټ ورکړي نو په داسې ټولنه کې خبره کول خوله خلاصول هم انسان ته ډېر زیات سخت دی زما نن مېلمنه په لاره کې وه تر نیمې لارې پورې راغلې هم وله خو ملالۍ شینوارې تاسو باکس کتلی سوشل میډیا کې موږ شیر کړی و چې راشو موږ نن هغې سره بنډار ولرو خو لارې بندې وې هغه رانغله نور ډېر مشکلات زموږ نورې ډېرې خویندې چې زموږ همکارانې دي غریبانانې 2 ساعته کار یې لا دفتر کې نو کړی بېرته ووتلې کورونو ته یې ولېږلې ځکه چې خلک ډارېږي چې اوس به څه شی کېږي نو په داسې یو هیواد کې یو او کله چې زموږ خبرو ته بیا راشو نو موږ خبرې څومره غټې غټې کوو موږ ښکنځل څومره ډېر کوو صحیح ده او خپل اصلي حقیقت هم دا دی چې دومره کوي څه ورته وایي خپل هغه پایتخت چې زموږ کابل دی هغه لا زموږ په خپلو کنټرول کې نه دی یا وړی وه نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړم ځکه چې زه هغه خلکو هم قدر کوم چې نن راوتلي دي قدر کوم لایک زه درک کوم چې کوم خلک نن راوتلي دي هغه د ډېر درده راوتلي دي ځکه چې وایي چې په تنګ شي نو په جنګ شي که نه صحیح ده زه منم خو په دې کې د هغه ماشومانو څه قصور دی چې مکتب ته سهار لاړل او غرمه مور پلار یو خواته ولاړ ماشومان یې بلې خواته ولاړ یا کومې خویندې چې مکتب ته راغلې زموږ او ستاسو اکانمي وګورئ کوم ځای کې ده موږ څومره پیسې افغانستان کې خلک دا مزدوري چې کوي یا دا کار چې کوي موږ ګټو زموږ کمپنیانې څومره پیسې د ورځې ګټي چې موږ آیا دې ته اماده یو چې زموږ ټول دفترونه هر شی بند شي یو ورځ نو د هغې هغه نوک بیا هم بېرته زموږ غاړې ته راځي بل څوک نه دی چې د هغې قیمت ورکړي موږ او تاسو یې چې ورکو نو د دې په باره کې موږ یو پوسټ یو عکس شیر کړی د بنډار فیسبوک پاڼه باندې د اریانا تلویزیون فیسبوک پاڼه باندې تاسو کولی شئ چې هلته لاړ شئ او ډېرو بخښئ کیمره رانه غلطه شوه ښه صحیح ده هلته ولاړ شئ خپل نظر زموږ سره شریک کړئ تاسو نظر شریک کړئ چې څه وکړو ځکه دا نن چې د کوم څه نه تېرېږو دا خو د عامه خلکو کار دی که نه دا خو بل څوک نه دي راغلي نو په دې ستاسو نظر غواړم کولی شئ چې لاړ شئ د بنډار انسټاګرام اکاونټ ته او د بنډار فیسبوک اکاونټ ته او موږ ته ایمیل راولېږئ موږ سره نظر شریک کړئ چې که لاریون وکړو نو څنګه یې وکړو صحیح ده څنګه یې وکړو چې زموږ مشکل هم حل شي او نور چې کوم وګړي دي په دې هیواد کې موږ او تاسو موږ ته هم مشکلونه اوسیږي صحیح ده نو زو دې سره د آشپزخانه خواته گورو چه خوش آمدید جان خوش باشین یک سلام به تمام بیننده‌های عزیز من امروز در نظر گرفتم برشان یک حلوا از خرما تهیه کنم که هوا سرد است مصوم زیادتر دل آدم بشه که یک چیز گرم بخوره خرما یک چیز گرم است دیگه اول میریم میبینیم که قیمتش چند شده بعد از اون میایم من میگم که چقدر پیسه شده چیزاش اول بگویم اول چیزاش روغن زیتون است روغن زیتون بله شیر است خب خرما است اوکی مغز 4 مغز است و ایل است بس اینمی چیزاست عالی میریم که اینمی کل چیزا را که د خرما حلوا چنن جوړی یلدا جان هغه په 4 روپو کې راځي چې پرایس لیست وکړو د خرما حلوا لازمه مواد خرما یوه قطۍ 80 افغانۍ چهارمغز 100 ګرامه 80 افغانۍ زیتون غوړي 100 ګرامه 50 افغانۍ شیدې 1 کیلو 50 افغانۍ یعنی 300 افغانۍ کې تاسو د خرما دا ښه خوندور حلوا پخولی شي اول از این روغن کمک ردیگ مندازین دوستا بسیار کم که چرب نشه زیاد نندازین بعد از او این خرما را اضافه میکنین روغنتان کم که سرخ شد سر خرما یک پیاله او مندازین خوب میمانین که جوش بخوره خرما خود نرم کنه بعد از او که بمزن دستی را خوب هم تو بم میزنین که خوب میکس شوه نرم شوه بعد از او که دیدین خرمایتان کاله بخیر نرم شده خرما که چه غزرنی هغه تی باسلی دیگه نه خرما را خستهش میکشین عزیزا خستهش میکشین بعد از او را وقتی که روغن داغ شد انداختین یک پیاله او که انداختین را خوب که بمزن دستی بم میزنین که خوب نرم شوه بعد از او که دیدین خرما نرم شد نه لگه می حلوای اردی را خوب پخته کردین اون رقم یک حالت میگیره بعد از او شیر مندازین یک 2 پیاله شیر که انداختین که
میاد. شیر که خوب جوش خورد، شیر خود که خوش کرد، بعد از اون یک ظرف میکشین، مغز 4 مغز میده میکنین، 4 مغز پودر میکنین، در سرش پاش میتین، بعد از اون که چای نوش جان میکنین. ایل چی وقت بندازین؟ ایلم وقتی که به حساب به هم زدین که شیر انداختین، اون وقت بسیار مقدار کم ایل بردین. به خاطر زیاد نه، به خاطر خوشبوییش است که یک ذره خوشبویی میکنه. معمولا در هر حلوا ایل استفاده میشه، یا به جز امو حلوا فکر کنه، خو مقصد از خرما است. تشکر. تاسو خپل اشپزۍ ته ادامه ورکړئ او زه هم ځم د آیپیډ خواته او بیا درته وایم چې ستاسو نظر همیشه مهمه په دې چې دا زموږ او ستاسو هیواد دی او زموږ او ستاسو څنګه کولی شو لکه نن چې لارې بندې دي، شیان بند دي، دا اولنۍ ورځ نه ده کله ملي ماتم په وجه باندې بند شي، کله دا وشي، څه ورځې داسې جوړیږي. نو خپل حق هم باید وغواړو، خو ملک ته او خپل افغانانو ته عامو وګړو ته هم نقص، درد، تکلیف ونه رسوو. نو دې دپاره موږ یو پوسټ په فیسبوک کې شیر کړی، تاسو کولی شئ چې موږ سره خپل نظر شریک کړئ، مشوره راکړئ موږ ته د هغې باره کې. ښه، او دلته هم یو انسټاګرام چې کوم د بنډار انسټاګرام، دلته ماته یو میسج راغلی، سلام یې ولیدی بنډار ته، ویلي چې زه او زما دوست چې دی هغه ستاسو پروګرام ګوري او وایي چې یو سپیشل سالوت، میگه یک سلام عسکری برتان زده، کی هستی؟ تسل قلندر میگه که یک سلامی به یلدا جان خواهر عزیز و که دیروز بسیار خوب گپ زده به مورد شوهر و مادر و خواهرش نه و وایي چې زه انتظار کوم چې ستا په خپرونه کې د خپل میسج چې ما په بنډار انسټاګرام کې رالیږلی ده تاسو شامل کړئ. او بیا وایي چې I'm so proud of you نجیبه جان sister تسل and نور احمد. ډیره زیاده مننه تسل جانه، خو چی بگی برش؟ تشکر بسیار زیاد. خب و اینمی چیز بود که ما یلدا جانو گفتم متو در برنامه باید برخه پکې واخلی، همیشه خی خبری کوي او دمې ته ځم، دمې نه وروسته چې راشم به انسټاګرام، ایمیل او فیسبوک خواته ځم. دمه یو بیا راغلاست بنډار له نجیبې سره. ستاسو میلونه فیسبوک خواته ځم، تاسو کولی شئ چې خپل نظر له موږ سره شریک کړئ، ځکه چې د نن لاریون په وجه باندې زموږ د خپرونې میلمه هم کینسل شو. زه په دې باندې پوهېږم چې د ډېر خلک به د ډېرو کارونو نه پاتې، خو بیا هم دغه خبره ده چې دا خلک چې راغلي نو خامخا دوی به هم درد لري چې راوتلي، خو د دې د حل لاره یې څه ده، یا داسې کومه لاره ده چې کولی شو چې دوی خپل درد، تکلیف هم د دنیا غږ ته یا د انصاف واخلي او زموږ او ستاسو غوندې نور خلک چې دي هغوی ته هم نقص ونه رسېږي، هغه هم په تکلیف نه شي. نو دې دپاره تاسو نظر مهمه دی، موږ سره شریک کړئ. زما د یلدا جان خواته او یلدا جان براته دا وایي چې امروز چې تو رسیدی دفتر. به خدا نجیبه جان به بسیار مشکلات، یعنی به یک مشکل خود رساندیم تا دفتر که دیگه هم میترسیدم. راه موتر اصلا نبود، موتر بیخی اصلا بند بود، همه جادا همه سرکا از موتر بند، مجبور شدیم پیاده آمدیم دیگه. تا شدیم از موتر پیاده دیگه، پیاده آمدن به خاطر نمیشه پیاده که همین مردم ما که هستن، از یک سو خود شرایط ما خراب است، از یک سو در افغانستان امنیت خراب است. میبینین که از یک سو دیگه یک رقم ما مردم داریم، ما که خود اصلاح خود ما نکنیم دولت نمیتونه ما را اصلاح کنه. مثلا تو در پیاده رو هستی، دو چشم دیگه داره، دو تای دیگه قرض میکنه، تو رو سر تا پا سیل داره که فقط بگویی آدم ندیده. اون است که بسته وجود آدم به لرزه میشه، آدم وحشت میکنه. کالی چرا من قصیل دارم؟ من خادم هستم، در میرم. اگه بشینی در آبندی بانی، در کارت نرسی، در وظیفت نرسی، هم مشکل است. اگه پشتون هستیم از زمین افغانستان هستیم، اگه تاجک هستیم از زمین افغانستان هستیم، اگه هزاره هستیم، کل ما زمین وطن هستیم، زیر یک آسمان زندگی میکنیم. ما کل ما یک خدا پیدا کرده. پس کوشش کنیم به حرف بیگانه ها نکنین. یک متل است میگه تفرقه پر تو حکومت کن.
هی کسایی دستای کسایی پشت از این کارا که به حساب پیش میکنن ما مردم بین خود ما مندازن. حالی از بین خود ماست. بس شما میگن که یعنی باشه شورا شور کنین بینتون یک شورا شور شود رجمرت شود در بینتون اینطوری درآید. صدها جوان صدها بیگناه ما کشته. باور به خدا که نجیبه جان صدها جوان ما امروز به می آرزو به خاک رفته که یک وقتی ملک وطن آرامی شود ولی نشده. به خاطر که ما اول باید از خود شروع کنیم. ما خود اول باید اصلاح کنیم. نو دغه وایم چې اوس د یلدا غوندې خورده زایده هم مردم چی شد؟ برنامه بندار است آمده و می اعلان با مفقودی را بته بیبیم گم شده بیبیم نیام او را کسوه ده بیبیت گم شد چطور؟ آمدم پیش دکتر ببردمش از این را رفتم رابندان از او را رفتم رابندان از او سو رفتم گیت کشد در بین مردم بودم بابا ته چغې مه وخت صحیح خبره وکړه ته موږ ته ووایه چې نیارې څنګه وه څومره عمر یې و څنګه وه بیبیم جوان بود صد گل یک گلش نشکفته بود 75 ساله بود خب در بین مردم بودیم گد شدیم یک رو یک طرف تو بین مردم چی میکردی؟ که باز بیبیت مریض کتت خودت برده بودی؟ دیگر راه نبود کل مردم پیاده شده بود از موتر خب پایینش کردم خب کمی قراقص کرد فیرکان شدی او سفیر کرد دو سفیر کرد یک حالت شد یک دود شد خانه رفتم یک بابین گفت چه کردی بوبویتا حالا سعی میکنم بیبی بود ولی بوبو شد؟ خونه با بوبو میگیم به لفظ شما گفتم بیبی البته در میرابندان گم شده در میرابندان گم شده به لفظ ما گفتی بیبی یعنی غلطی کو با سر ما بنداز خودت غلطی میکنی دیالوگت یادت نمیاد بیبیت خودت وارو مقبول بود یا بدرنگ بود بیبی من مقبول بود که ایران مانی لبسیرین سرخ داشت تامیال مرایش بکرد جوانی های شاید ننیلدا واری بود وقتی که نامزاد شد بیخی از سویت فرق نمیکرد اینه من فکر میکنم امیال جوانی های بیبین پیش بشیشته نه تو یک دفعه بگی مثل ما وارد یک دفعه بگی مثل یلدا وارد 20 سال پیش گفتم عکسای شدیدم سعی که در فیسبوکش برو نوشته که فیسبوک هم داره بیبی؟ بیبی شوقی بیبی ملاقی خیلی بیبی تا کدام تا فرار داده گم نشده کدام فرار دادی کاش که فرار بده ما به او خاطر گیران می کاش که جوان می 40 تا خریدار داشت تا با آخر تو خو میگه مقبول بوده دیگه بیچاره بشی بمار میگه مقبول بوده لبسین سر خام زده نه بوده جوانی های شده بود خو آلخ طرفش دیدن نمیشد خو خیلی خودت وار بوده حالش دقم بابه ماندم چطور میشه حالا یک اعلان کن خب یعنی اعلان کردی کل مردم فهمید نامش چی است؟ نامش بیبی شوقی خب بیبی شوقی که بیبی خیلی خودت وار شوقی بوده بیبی ملاقی که هست این امروز که نمی لاریون بود نمی جا یک جای گم شده چشماش کار نمیکنه نی کجا دکتر چی تکلیف داد که به دکتر چشم بود نمیدید خدا نمام دست کی رشوی خود گفته گرفته رفته من که از نجیبه جان طرفی زمانی حالا میبینم من بیبی از ایران بردن انی؟ بیشتر یلدا جان گفت میگه ما و زایده جان میگه نشد میگه پیاده می آمدیم خلقوی په سترګو کې خوړلو دا غم لا پرېږده چې لارې بندې دي موږ په تکلیف باندې یو دا خلک چې په سړک راځي دا هم په تکلیف دي موږ هم په تکلیف یو هرې خواته په تکلیف باندې یو صحیح ده نو خو لا پرېږده دا کم خلک چې په لاره باندې ځي ښځې چې په سترګو باندې خوري بابا جان بیوه شدی بابا جان بیوه شدی بابا پیدا نشد خدای دې وکړي چې د انا را پیدا شي او داسې به څومره نن کیسې شوي چې ماشومان به ورک شوي یا به نور خلک چې لکه د یلدا جانې غوندې په تکلیف شوي یلدا جان ما هم څه موده مخکې که نه زموږ مشکل څه دی همیشه قضاوت کوو که نه د نورو خلکو او ځان ته مو پام نه فکر نمیکنیم که خود ما چی میکنیم چی نه اینمی امروز اینمی یلدا جان خو در حجابم بود مشکلاتم بود مجبور بود باید دفتر خود برسانه به خاطر اینمی برنامه را برای شما ما نشد کنیم چی شد اگر راه بند است چی است اگر مهمان ما نیست مگر ما اینمی وظیفه ماست که شما 7 بجه که بشه که در خانه میشینین آریانا تلویزیون میبینین باید بندار برنامه را شما ببینین صحیح نو د هغې دپاره موږ ټول د خپل کورونو نه هر یو کس راوځي او ځان رارسوي صحیح ده او دا په سړکونو چې اوس ګرځي نو دا څوک دي
خو دا موږ او تاسو یو ما و شما هستیم از خارج خو کسی نامده از همسایم کسی نامده ولی خو این گپ هم نیست که ایرم در سر همسایه تاب کنیم بگویی ولی این کارا هیچ فایده نداره نجیبه جان. کاش که یک فایده داشته باشه. ما قدر وقت ما تظاهرات کردیم، ما قدر وقت در جاده ها برآمدیم، بغیر از اینکه ما جوانای خود از دست دادیم دیگه چی کردیم؟ بغیر از این جنگ در بین ما بیشتر شد، یک نفر دیگه بیگانه آمد دقات خود انتحاری کرد، صدها جوان ما از بینم. پس از او بهتر است که امنیت ما میبینین خراب است، از این بیشتر خرابتر نسازید. همین کسی که میره به غریبی خود به کار خود یک لقمه نان حلال پیدا میکنه مو دستش میره. دغه مشکل ده بسیار مشکلات است. دغه غټه خبره ده که چې یو غریب زی د ژمي ته وګورئ خلک بوټي نه لري چې وسوځوي، خلک د خوراک دپاره چې نه لري. نو څوک په موږ ما مخکې مو ویلې چې کله انتحاري کیږي، کله ملي ماتم کله دای کله دای کله دای، نو دام پکې راوځي. نو دا ورته خلک به کار څه وخت کوي، خلک به ځان ته یو ګوله حلاله ډوډۍ د کوم ځای نه پیدا کوي. زه به د ایمیل خواته او ګورو چې ایمیل موږ د چا چا راغلي دي، خو نو د ټولو بلې بلې څوک چې ایمیل زرلګي هغه به نو تقریبا د ټولو زه خپرونه کې شاملومه. خو زما د ایمیل خواته نه د بنډار انسټاګرام خواته ځمه. سهار لیکلی دی چې نجیبه جان ته امیزینګ هوست یې، او د پرون چې موږ سره مینا جانه میلمنه وه، وایي چې هغه یو آیکون ده د ینګ جنریشن لپاره. بیخي دې څه وویل. نو یو طرف ته زموږ د مینا غوندې خویندې دي چې هغه راځي کار کوي او غواړي چې یو مثبت عکس افغانستان پیښ شي. بیا دا نه چې صرف کار کوي، ځان دپاره حلال رزق وګټي. 15 کسان 8 کسان هلته د هغې د لاس لاندې کار کوي، هغه هم بېروزګاره دي، په روزګار باندې دي. ښه بیا هغې نه پس چې دی هنادي هم موږ ته سلامونه په انسټاګرام کې رالیږلي، خیر اوسې کور ودان. او بیا هم نیاز محمد وفا په انسټاګرام کې موږ ته د بنډار انسټاګرام کې موږ ته کمنټ پرېښی. سلام نجیبه جانې ملیکې چیګ ملیکه. ښه هیله ده روغه جوړه او صحتمنده به یاست. زه تا ته په ډالۍ کې د یوې خپرونې لپاره ستا د آرایش پیسې در کوم، ورته خاندمه باور وکړم. نو نیاز محمد ډیره زیاته مننه. زما آرایش چې دی هغه اریانا تلویزیون ما ته یو ډیره تکړه میک اپ آرټسټ یوه نه 2 دانې ساتلي دي. نو ستا پیسو ته هېڅ ضرورت نشته، پیسې دي جیب کې قلارې کېدای چې څوک یې درنه پټې نه کړي. صحیح ده. همدې سره زما د بل ایمیل خواته سلامونه ګرانې نجیبې. جمال حیات له لغمان شریف څخه. اشپزه یلدا جانه مو واقعا خواږه او خوش اخلاقه ده، زه مینوال یم. میگه که بسیار آشپز یلدا جان که بسیار شیرین هستن، بسیار خوش اخلاق هستن و ما علاقه‌مندش هستم. اینم حیات است از لغمان. دیره مننه. یک دفعه بازم باید بگی. دیره مننه. یس دیره مننه. خیر اوسئ. نو ګورئ موږ ټول که په مینه باندې په خلوص باندې او یو بل ته احترام ولرو نو دا وطن به ګل ګلزاري. راځئ چې خیر د لږه خبره د یو واورو، لږه خبره د بل واورو. دا ژوند چې دی دا د کمپرومایز دی، نه یعنې دا وایي زه یم او دا وایي زه یم او دا وایي زه یم، نو دا به داسې کېږي. او که دا موږ داسې شو، داسې یو متحده شو، نو دا ژوند به هم ګل ګلزاري او زموږ او ستاسو ژوند به هم په آرام باندې دمه. ور بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. همدې سره زما د بنډار فیسبوک پاڼې خواته چې ډېرو دوستانو موږ ته خپل نظر دلته راکړی ده چې موږ نن کوم پوسټ شریک کړ د دوی سره چې د لاریون څنګه پکار دی په یو داسې هیواد کې چې مخکې یلدا جانې ویلي چې موږ سیکیورټي مشکلات هم لرو، موږ غربت هم لرو، موږ بدامني دا ټول شیان لرو. خو دا ده چې درد هم
چې کله ډېر زیات شي تکلیف هم ډېر زیات شي نو څه وکړو نو باید موږ هم لاریون وکړو نو بیا څه وکړو څه داسې لارې دي چې زموږ مشکلات هم حل شي زموږ غږ هم د چارواکو پورې ورسیږي او نور خلک هم په تکلیف کې نه کړو ځکه دا ډېره مهمه خبره ده چې نه زه دا وایم چې زه په تکلیف کې راځم نه ټول په تکلیف کې کوم دا هم صحیح خبره نه ده صحیح ده نو څه لاره پکار ده ځکه که زموږ یو کس سره نه لګېږي خو دا وطن خو زموږ او ستاسو دی یلدا جان یې ویلي که موږ هر قوم نه یو خو افغانستان خو زموږ د ټولو په مشترکه دی افغانستان خو زموږ د ټولو دی هدا هدایت چې دی کامنت پریښی په فیسبوک کې سلام خدمت شما هدا هدایت تظاهرات باید طوری تنظیم شود که به دیگر باشندگان آسیب و ضرر نرساند اما بدبختانه تظاهرات در کشور ما هم از نگاه جانی و هم مالی آسیب می‌بیند به امید صلح دائمی در کشور ما څومره ښایسته خبره کړې ده او وایي که نه هره خبره طریقه لري که نه موږ یو چا ته وایو چې ډوډۍ وخوره او یو چا ته وایو چې ډک شه نو معنا خو د دواړو یو رقم ده صحیح ده ورته وایي چې ویې خوره ډوډۍ که نه او ډک شه خو فرق کوي نو داسې هم چې تاسو خپل شکایت هم رسوي نو هغه طریقه غواړي که نه صحیح ده بیا هم نعمت الله حیدري وایي چې تظاهرات چې دی هغه حق هر شهروند است ولی نه اینکه در خشونت کشانده شوه یعنی دی وایي چې داسې نه چې مثلا خپل قار او هغه چې په کم قسم قار یې هغلته خو نشي رسېدی که نه نو په دې نورو خلکو باندې قار په دې وباسي چې موټرون ورماتې کوي شیشې ورماتې کوي اور ولګوئ خلک وډار شي خلک په لاره لاړ نه شي دا یې طریقه نه ده ښه سکندر شیرزاد په بنډار فیسبوک پاڼه کې لیکلي چې موږ ډېرو مشکلاتو سره مخ دي لاریون نه ښار ته نشو تللی د کورونو نه ښار ته نشو تللی کوټې سنګي ته نشو تللی دولت باید جدي توجه وکړي چې دا کم بل جنجال جوړ نشي یعنی قومي جګړه ترې جوړه نشي مهمه خبره سکندر شیرزاد ډېره ښایسته خبره دی کړې ده چې د دې نه اوس قومي فساد جوړ نشي یو بل پسې بل قوم پسې یلدا جان بسیار غذای خوبش پخته کو که امروز مهمان ما خاص است نجیبه جان سلام و علیکم سلام مهمان خودت خود در راوندان بند ماند بله دوستای عزیز مهمان ما رسید بالفعل در فیسبوک برش پیام ماندیم خدا آماده کرد سرمنشی ملل متحد از پق ملل متحد کوفی عنان برادرش چوفو در روسیه زندگی میکنه و ما خواستمش گفتیم بیا مهمان ویژه ما شو خو راکی بند است مهمان ما که نرسیدی از کدام طریق در هلیکوپتر شیش دمی سر استیج الغرم غرمش ما نشینده اونمو آدم پایین شد به افتخارش کف بزنه آمد برادر کوفی عنان های یه درست یا کاکدلا پیش بیا کجا لایت نیست میبخشین شرق است نپویگم رشیه ما تو نرازی خوش باشه خوش باشه اینا بر شما مزاحم بسیار شد بسیار زیاد این کفترباز مرغباز خب شما تشریف با اجازه تان پلیز اوهو چی یک خو سایسی خو مزاحم فکر کنم خودم باحال نیست اینا میاره قلبم بیش وقت میکنه خو اینجا قلب نیست میشه زیاد تکلیف داشت سن و سالتان زیاد هستند نه سن شما که دیدیم یک قسم ضربان قلب تغییر کرد میمان ما 30 طرف سیکو تو برو بچه موتر کنم دست نبره تو برو در مابین موتر بشی برو حالا برو دیگه نه که من میفهم موتر دست زیاد هست چیشی قراره کرده تو باشی جای خدا نکفونی حالا ما اینجا به هر کس بنام خواهد نجیبه جان دیگه به خاطر خلاصی از گپ‌های ناق قضیه یک آدم بسیار ما بر یک اتفون آوردیم دیگه امی هر وقت که مزخرفات کنیم چطیات میگه ایده در گوشت بان آواز از ایده دشت نشنو چقدر خوب تشکر زیاد از تحفه که برای ما آوردین خوش از خیلی ماسکو خریدیم برای شما از میدان سرخ اوه بسیار ببینید رنگش هم سرخ هست نه؟ بله تشکر زنده باشین بخیر باشین تشکر تو یک بار گفت موتر ببین پس به تو بچه موتر به بنانو میمانه دروغ نگو در تیاره آمدی در موتر میگی
سایکی چرا بیچاره. دروغ میگی؟ همیشه میدان هوایی چی میگی دستش سب تیاره؟ دروغوی خود تو روی سرت عوض که شامپو بشی که سفید کننده ششتی. مرد بله میمان اینه بگی که توفه از اون هم هست. روی توفه بگی. کدام سو بگیرم؟ اوسو بگی. خود توفه برشان بتم. دا وګوره وای علم پسه دی او میر علم پسه دی برو بابا ببخش مرا معاف میگی زما نن اعصاب خراب دی از مسکو تا اینجا تقریبا 48 ساعت من پرواز داشتم. اینه یک از- گل در جیب من خشک شد. از اون خود میدان سرخ بر شما کنده بود. خب بشینین در جای خودتان این بشینین بی غیرت که یک روز برت یک دانه گل ناورد. خب من این گلتان کار بشین. ندارم با خودم گل هستم تو با آن ما در چی مشکلات هستیم ما امروز چقدر خفه هستم که مهمان من نتانست که بیاید مردم در خانه خود قید مان کسا در دفترهای خود قید مان دیگه کسا در موتر و موتو بند مانده این چی رقم وطن شدی چی حال از شما در چی حال هستی ما باور کنیم ما در میدان هوایی آمدم اینمی نواسه چیز دوزی کاکایم نکنه، دوزی نواسه کاکایم یک هلیکوپتر کرا گرفت گفت رابندی است میمان در برنامه بند مانده مرد هلیکوپتر آورد و اون در روی اولی تاکد از میدان هوایی من هلیکوپتر کرایی ریکشا بود یا چی نه کرایی هست بگو یار میدان هوایی که تازی به عذاب ماندن گفتن نه از افریقا من چرا سیاس مفتم نه ایره خدا بخشه بوبوش در شیرچوشک بجای از اینکه شیر پرتم مبلای نداده ایره قصه از این چرا بویاش چند چنگیست چی را وقتی تولد نشده بود مادر جان زیاد سلفه میکرد اوکی. همون شب تصادفاً دوای تونی هم خریده بود شربت سلفه هم یه وقت شربت سلفه رو میخواید دوای تونی خوردن چنگ چنگ شده آه چنگ چنگ شده خب بله بله این گلک تبان دوجه این گل بردگه کس میتون با تو قرار نیست شوای زایده نپاورم خب اجازه است من می خانم آشپزم یک توفه برش آوردیم بخیر توفه از رومیت باز من میرم توفه کی نمیدی بر خانم آشپز امروز یک گدودی از خبرین شما هم توفه شبتین بازی تو نشه که چرا اتنا شکی یک اجازه نمیدید من نمیرم بخیر چکچور گناه دسته دمی کابل زندگی کردی کابل یا گیرت کنه کابل اجازه است بله بفرمایین اگر اجازه است خدمت شما بله بفرمایید من بر شما مسئله بسیار خوب آوردم می‌دونی از کجا آوردیم از کجا از کلکته تشکر زنده باشین یک چرا که دست شما بیمزه است نجیبه جان بر من ایمیل کرده بود که به دست خانم آشپز ببخشید ما از این بیمزه است. مسائل هیچ استفاده نمیکنیم نمیتونید نه ما از این مسائل هیچ استفاده نمیکنیم ما خود ما دست ما شیرین است ما خود ما آشپز خوب سعیستیم ما کتی مسائل بخشید اگه میکنیم او آشپزی که خوب است آشپزی که خوب است و این مساله چیزا رو ما نمیخوریم باز رنگ ما شما واری سفید یکی- نام غیر در خوراکای سرچوبه دیگه گلوندت هیچ چیز میکنه نداره ما نمیندازیم از این خب نمیندازیم ما ضرورت نیست ضرورت نداریم ایقا لذیذ میباشه ایقا مزدار میباشه یالدا جان که پخته میکنه به این مساله ما کار نداریم تو خیمانا کار میره از کلکته آوردیم گلت کجا کلکته را چی میکنی چی کجاست چی؟ گل چی تو شد گل گرفت خب کرگر دوزیر میزبان گویی نبونه از جیب خب کرگر ما دوزیر میزبان ما و نجیبه جان خود ما گل هستیم به این گلا ضرورت نداریم نه این تو گپا نیست اینجا شما کارتان خلاص شد کاکا جان خوب اونمو است یکی گل داره یکی گل افتو پرست دو تا خیلی. گلا خیلی دوفارم پس ببرم نه فارم باید در جای خودش بره من رفتم دیگه برین سعید کدولا؟ اونو غرزیگی لاری تا دی گوره وی خدایا خواه لیدون که زو بده دمی خواته او دینه ما که دمی خواته ولار شم زم ده یلدا خواته زما او گورو چی ده حلوار رنگ څنګه شوی خدا دا دی باندې ته مکس کوي خدا ستاسي اینا فرمایید اوچ اوکي دا داسي لګ زم چې د دې د شکل لګو خیل دن کو ته دا وګورئ تاسو ها دا مونږ سره دمه هم ده او همدې سره تاسو کولی شئ چې دمې ته هم لاړ شئ دا وګورئ د دې رنګ داسې شو دمه واخلئ بیا بېرته راستانه کېږو
وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره یلدا جانه چې د هغې حلوا تیاره کړه راځئ چې زه تاسو در ښکاره کړمه چې دا د حلوا چې دی پخ کړې ده د خورما او شیدو سره او بیا څنګه ښه تیاره کړې ده هوا هم یخه ده نو کولی شو چې تاسو هم دا تیاره کړئ او نوشیجانې کوئ صحیح ده نو دا ها ما کله نه ده خوړلې د خورما حلوا نو زه به یې لږ ستاسو په اجازه باندې وګورم یلدا جان ولاړه وایي زه خپل کالي بدل کړم بیا راځم له تا سره کښېنم و ځکه چې نن ستا میلمه نشته نو زه به تا سره نږدې کښېنم چې ته داسې احساس ونه کړې چې ته یوازې هاو سویټ ښه واو واقعا ډېر مزیداره که تاسو نه مس شوي پروګرام شروع نه کتلی چې د حلوا د څنګه پخېږي نو کولی شي چې بیا د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل ته ولاړ شئ او هلته څه ورته وایي دا خپرونه بیرته د سر نه وګورئ نو کولی شي چې زده یې کړي چې دا حلوا یې څنګه خو واقعا چې ډېره خوندوره حلوا ده ښه زما د بنډار @arianatelevision.com خواته چې موږ ته چا ایمیل رالیږلی سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ موږ شال فقیري ملګرو په پکتیا ولایت کې د کتاب لوستلو کمپاین شروع کړی دی چې ښه نو ډېره زیاته مننه خیر اوسئ زه به خپل ټیم سره ستاسو دا معلومات شریک کړم هغوی به په دې جریان کې هم وي نو هغوی به زر تر زر له تاسو سره رابطه وکړي خامخا به تاسو خپرونې ته راغواړو ځکه چې کتاب رڼا خوروئ پکتیا کې تاسو او زه غواړم چې ستاسو غوندې د افغانانو ملاتړ وکړو چې په ټول افغانستان کې د علم د تعلیم د رڼا خوره شي او همدې سره زما د بل ایمیل خواته سلامونه نجیبه جانې نن چې کوم خلک راوتلي دي هغه افغانان ښه دا څوک دی محمد هجران زه به دا وایم چې واقعا خپل سرتیري وژل هم ښه کار نه دی او چې تاسو ویلي هغه نه وایم خو دا وایم چې افغان خپل سرتیري نه وژني بلکې تل د هغه تر شا ولاړ وي ستاسو ورور ګل محمد هجران دا خبره دې صحیح ده او مهمه خبره داره چې باید مونږ خپل وطن دارانو ته نورو خلکو ته احترام ولرو که نه دا ژوند خو نو داسې نه تېرېږي که نه څه وکړو راځئ دې سره د بنډار فیسبوک پاڼې خواته ځمه او هغلته ګورم چې نن موږ دا پوسټ چې د نن موضوع په حوالې سره شریک کړی نور خلک څه وایي مریم پوپل څه وایي په بنډار فیسبوک پاڼه کې موږ ته لیکلي سلام نجیبه جانې د کلونو راهیسې د رسنیو د دومره تبلیغاتو باوجود بیا هم یو تعداد خلک د خپلو قومي مشرانو ملاتړ کوي ولې که هغه یو خاین او قاتل هم وي او ملاتړ یې هم په داسې توګه کوي چې هم غیر قانوني دي او هم غیر انساني دوی د خپل حق غوښتلو سره سره د بل حق هم اخلي مریم له قندهار څخه خپل حق خو ډېر ضروري ده خو دا خو په دې معنی نه ده چې موږ د بل حق واخلو دا هم ډېره مهمه خبره ده نو مریم جانې مننه وارث سادات سوای سلام شب بخیر متاسفانه خیلی مردم ما ناآگاه هستند باید تظاهرات طوری تنظیم و رهبر شود که به مردم عام ضرر و آسیب نرسد دغه خو مونږ هم وایو که نه مونږ خو نه وایو چې تظاهرات مه کوئ دا خو ستاسو حق دی خو نو چې ستا د تظاهراتو نه نور خلک په تکلیف کې کیږي نو دا خو صحیح خبره نه ده ښه باید چې با هم یک جا و کنار هم به یک نتیجه برسیم نه این که در این شهر بی پرسان بر روی جاده و وحشت را بندازیم همه مردم ما درد دیده دیگه شک نشته ان بیاید کمی و منطقی و آگاهانه تصمیم بگیریم وارث سادات بودم از کابل زیبا خبره خودی بیخی صحیح ده خو که څوک یې واوري زموږ غټ مشکل دغه ده چې هغه څه راته ویل کېږي هغې پورې ځو منډې وهو مشکل هم دا دی چې موږ خپله صحیح خبره په دې هم نه پوهېږو دا خبره چې صحیح ده دا زه څنګه باید وکړمه دا کار چې صحیح دی دا باید څنګه زه وکړمه
بیا هم فردوس شیرزی وایي نجیبه جانې دا په فیسبوک کې ټول کمنټ چې موږ کوم پوسټ شریک کړي دا خلکو لیکلي دي نو تاسو سره شریکوم تاسو هم کولی شئ چې د بنډار ایمیل ادرس چې دی د هغې د لارې موږ سره خپل نظر شریک کوي فردوس شیرزی وایي نجیبه جانې تا ته سلام بیا د اریانا تلویزیون ټولو مینوالو ته سلام وړاندې کوم فردوس شیرزی یم له لغمان ولایت څخه نجیبه جانې خپرونه د ماشاءالله ډېره ښایسته خپرونه ده له خپلې کورنۍ سره یو ځای ناست یو خپرونې ته وړوکې لور مې هم شایسته جانه تاسو ته سلام وایي مننه خیر اوسې کور ودان او غواړم چې د انسټاګرام خوا ته هم لاړه شم او وګورو چې چا موږ ته څه لیکلي عزیز چې دی موږ ته په انستاگرام د بندر اینستاگرام که مسیج پیخه ده سلام نجیبه جان خواهر موفق و سلامت باشین شما گرداننده موفق نطاق موفق و هنرپیشه موفق و انسان موفق هستین ما همه شما را دوست داریم تشکر برادر عزیز ما هم شما را دوست دارم و دستاسو مینه ده اینمی محبت شماست که من امروز اینجا هستم نو راځئ چې یو بل ته مینه ورکو د یو افغان په صفت د یو انسان په صفت نورې خبرې شاته وغورځوو په دې پوهیږي چې دا دومره جنګ دی جنګ دی نو دا که نور هم جنګ شي نو دا چې څومره پاتې دی افغانستان نو دې نه به موږ لاس ووینځو نو ښه خبره ده راځئ د جنګ نه چې نه جوړیږي صلح ته غاړه کږدو راځئ چې کینو خبرې وکړو راځئ چې هره خبره چې زموږ حق ته یعنې لاریونه هر څه خو هغه هم یو طریقه لري صحیح ده همدې سره زم د بنډار د ایمیل خواته چې bandar@ariana.com باندې موږ ته راغلی سلام و احترامات خود را به خدمت نجیبه جان یلدا جان و تمام اعضای برنامه بنډار تقدیم می‌دارم خدا کند که خوش و آرام باشید اینمی وقت که از فکر کنم که یلدا جانم رسید پس صحیح ده و کمره تیر میشه اینه تیر شد صحیح شد خب نجیبه جان از بارگاه الهی برای شما صحت کامل میخوایم تشکر نجیبه جان من یک پیشنهاد دارم حشمت وارثی گفته غوږ بوگرید ده پیسه برا کرده چی داری اگر در برنامه تان موسیقی هم باشه بسیار خوب میشه شما فکر میکنم که برنامه رو بیخی ندیدین موسیقی ما داریم مگم به موسیقی یک روز است که دو موسیقی می باشه من نمیتونم که 5 روز دنبق داشته باشم برای ما یک برنامه دارم که برنامه بیننده ها است انتخاب بیننده ها 2 ساعت لایف برنامه است زنگ بزنین اونمو کل آهنگایش اونمو جا بشنوین خوش شوین مگم بندار نمیتونم که 5 روز برتر نمیتونم دم دوخه ما بگیرم و خودت کجا رفته بودین بدون اجازه من به خدا شما آدمه بگیریم من کتش کار دارم خب تو از کی پرسان کرده بود؟ راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او د خپرونې په شروع کې مې زه درته وایم چې زه سحر نه د خپلو همکارانو منتظره وم خاص د یلدا جانې او د زایده جانې چې غوښتل مې چې راشي ځکه چې یوازې دا خپرونه نه وه چې موږ نن تاسو ته لایو راتلو نور هم شل کارونه زموږ دفتر کې داسې وو چې هغه ما د دې نه بغیر نشو کولی اما بدبختانه چې لارې ټولې بندې وي او دا غریبانان یې څو وارې تر نیمې لارې پورې راغلي بیا بیرته لاړې نو مخکې یلدا جان اوم ویل چې په لاره کې څه کیسه وه په لاره کې څه خلکو څه کیسه وه یو خو دا مشکل سه سیکیورټي مشکل ده دا چې لاریون ده دا چې د ډاریږو چې څوک څه راته ونه وایي یو څوک بم خلاص نه کړي څوک عموم نه ویلي هغه یو بېله خبره غټ غم دا چې په لاره باندې دا زایده جان راتلی چې ښه چپنې اغوستې وي ښه کالو کې وي نو هغې ویلې چې داسې سترګو سره یې موږ ته کتل لکه موږ چې بیخي د بلې دنیا نه راغلي یو یعنې هغه سترګو کې دومره ګندګي دومره بې شرمي وه چې هغې وی چې زموږ بدن ټول رپېده دا څوک وو دا د کوم ملک نه راغلي دا خلک د کوم همسایه ملک نه راغلي دا کوم انګریز رالیږلي دي دا کوم د فلاني جاسوس رالیږلي دي چا رالیږلي
دا خو ټول افغانان دي دا دوی چې نن افغانان بود یا دیگه نه مردم افغانستان خود ماست دیگه مردم خود ماست دیگه جای خانه ایست از کدام کشور آمده است خود ماست میشه که نه ما هر چیز میگیم فلانی همسایه کار کرد فلانی کشوری کار کرد گفتم میشه که خارجی آمده باشه نه دمی افغانستان خود ما مثلا در نگاه امنیت ما دولت مسئول میدانیم مثلا نگرفت امنیت نگرفت هر وقت میگیم مثلا شهر ما کثیف است ما شهرها رو ملامت میکنیم شهر و حفاظت جان خواهر مادر ما را خیکی کنه نمیشه که به حساب همین کسی که به حساب ما مسئول میدانیم که مثلا وطن امنیت خراب است یا رئیس جمهور ما نمیشه در سر هر کوچه یک سرباز استاده کنه که خوار یکی رو نگاه کنه در سر هر جاده یک سرباز استاده کنه که مادر یکی رو نگاه کنه پس ما و شما بیاییم خود ما جامعه خود بسازیم ما و شما خود اصلاح کنیم وقتی که ما این کار کردن نتونیم ما این کار اصلاح کردن نتونیم هیچ وقت در افغانستان آرامی نمیه هیچ وقت یلدا جان کل میفهمن که بسیار یک خانم عاجز و چی یقینا ترسیدی امروز بسیار زیاد ترسیدم یعنی تا قسم ترسیده بودم که میگفتم اگر من یک کمک دستم وامی بود من از این وظیفه تیر بودم در مخانه میشیشتم در تو من چی به خاطر که یلدا جان اولاد داره دخترش مکتب میره سر اولادش درس میخونه میخواد که یک لقمه نان حلال بر اشتکای خود ببره او بل څوک نه لري سرپرست ښه بل څوک نه لري دا یوازې ده شي از سینګل مام او تاسو افغانان هغه نن خپلې وظیفې ته راتله نور چې د هیڅ د لاسه ونه شو نو دغه دی نو دا چا ته وایم دا زه رئیس جمهور ته ووایم چې دا دغه ګناه ده دا زموږ د چا ګناه ده دا د خارجیانو ګناه ده دا زموږ د همسایه ملکونو ګناه ده دا د چا ګناه ده نو د داسې خویندو میندو ازار چې اخلی نو وطن هم نه جوړېږي په دې باندې بیخي څه فوق العاده داسې ښه کینیدار ته زه د کلونو نه لاسې وایم څه چې کوئ هغه به ریبئ چې تر څو نه یې اصلاح شوي دغسې به نه څوک غږ اوري دغسې به مرئ څوک به پوښتنه هم نه کوي ځکه چې ټول غټ انصاف کوونکو والا هغلته پورته ناست دی موږ او تاسو همیشه د بل قضاوت کوو د خپل ګریوان کې به کله ګورو زایده جانم که شما بود هغه وایي چې را روانو نو غلط توازن یې راپسې کول هغه په تېرې څومره په هغې د خلکو غوښې څومره تویېږي چې ته یو ساسر پسې غلطه خبره کوې افغانان یې مونږ ټول که نه د غیرت چغې وهو که نه د مسلمانۍ چغې وهو که نه دغه ده خو دلته یوه بله ښه خبره هم وه د مزنګ تاسو وویله که نه وای هلته کوڅو کې خلکو چې برکونه نه وو نو دا د ګاز ډبې راباسلې وي او لارې رڼا کړې وي چې دا کوم خلک پیاده ځي راځي دوی ته رڼا نو چې دا مې واورېدو نو زړه مې ښه شو چې خیر ده که داسې مزاحم هم شته که داسې بې شرمه خلک هم شته نو داسې افغانان هم شته نو دا وخت چې د مزنګ شاته کومې کوڅې دي کومه خلکو دغه نیکي کړې ده د خپل افغانانو سره چې خپل کورونه یې دا ګاز ډبې راویستلي دي او دا ګروپونه یې روشنګري دي رڼا کړي دي بل کړي دي چې خلک په لاره باندې تېر شي آفرین دی در باندې نو بیا دې خبرې ته راځم چې واقعا موږ حوصله د لاسه ورنکړو ښه او خراب خلک هر ځای کې شته خو په امید د دې چې انشاءالله داسې ښه خلک نور هم زیاد شي یلدا جان چی میگین شما؟ صحیح چیزی که شما میگین بیخی افغانستان دیگه یک رقم شده که دیگه از یک سو جنگ از یک سوی حالت یک رقم آدم میشه که امتحان لازم میخوای خودت که از خداوند نه لازم مرگت آرزو کنی که چرا اعتراض چرا این مملکت ما جور نمیشه خود دغه زمونږ عمل نو زه دایمه چې بیا هم د دومره مشکلاتو نه باوجود چې زمونږ وطن کې بیا هم موږ ناست یو د خپل فامیل سره دا لږ ډېر حلال رزق ګټو دا هم د داسې خلکو دي لکه دیوزنګ کې چې اوس موږ د یلدا جانې او زیده جانې چې ګروپونه یې بل کړي چې دا په لاره کوم خلک پیاده روان دي نو داسې ښه خلک هم شته داسې نه دی چې ټول بد دي چې کوم باندې خدای د نیکۍ هدایت ورته وکړي نور به موږ څه وایو دې سره ځمه د فیسبوک خواته او ګورو چې خلکو موږ سره څه ویلي دي ښه جانان ویلي دي جانان فیسبوک کې سلام نجیبه جان خدای دې په افغانستان کې سوله راولي مننه آمین بیا هم حمید ناصري لیکلي زنده باد نجیبه جان زنده باد افغانستان زنده باد ازارا پښتون پشهی ازبک تاجک بلوچي زنده باد دا ټول قومونه خو کشکې موږ یو بل ته احترام ولرو کشکې موږ یو بل ته حوصله ولرو او بیا هم سید مسعود
مرزاد هم سلام وقتان بخیر نجیبه جان. تظاهرات حق هر افغان است، اما کار امروز اینها یک وحشت و مردم را سرگردان ساختن و دست بالا کردن بالا نمیفهم. تاسو به پوه شوي چې سلی افسران کې دی دا ویلي دي چې مثلا همدغه خبر د ټول خلک په دې دا اعتراض نه لري چې تاسو تظاهرات مه کوئ، وکئ، دا ستاسو حق دی. خو خبره وخت خبره دا ده چې وخت خبره نه خبره ما دوی وخت پوره دی، خو خبره دا ده چې باید موږ په صحیح طریقه لاړ شو. موږ نور افغانان ځان سره زهیر نه کړو. په لوی الله مو سپارم، شپه په خیر، الله مو مل شه. زنده باد افغانستان، د الله په امان.